کو سلامونه قبول کړي او زمون سره بغزمین چوانخیل گجر چې دی هغه موجود دی دوینه وا زمون په ارن کوټ کې چې کوم د دیګړه چې کوم هندوشای دور تیر شوی دی دغه سره بیا درې باندې چې دی بر دی په دې غر کې نو دغه درې باندو په باره کې به دوی زمون سره معلومات شریک کړي بغزمین وروره سلامونه قبول کړي وعلیکم السلام دیګړ راج او دغه نه پست به کوم غر غر د حدود دی دغه کې درې باندې دی نو هغه درې باندې کوم کوم دی اگر اولنے ملکے دے ملکی کی چیدے کم یو قام دا گجر اسی گی چوان خیل گجر او داغے نا پس بیا بلک دوم کلے کی دیگر را چا ورتا ہوئی دیگر ورتا ہوئی اگم چوان خیل او داغے نا پس بیا غنڈو ٹاپ دے غنڈو پچھے ورتا ہوئی اگم چوان خیل او کٹان خیل پکشتا لگا کٹان خیل لاندے پر میقبند کے لندے شاہ لنڈے شاہ کی مہبند کی صرف حدود کٹان خیل اور چوان خیل چکم گجر دی مشران چی تاریخ بیان کرے ظلم کوٹ ہاں تاں نہ لگلی کنا او د 100 کلنا تاسو ته آباد بیا لکه مونږ تقریبا ما زمونږ د پیړی درې م پیړی دا زمونږ نه کنه پیړی تر زمونږ پلار ہاں هغه تقریبا 120 کال کې مرده 120 سال ہاں بیا پاتې زمونږ د پلرونو پیړی اتیا لس اتیا کال ہاں بیا پاتې زمونږ پیړی ہاں مونږ تقریبا 50 درجه دی 40 او گجر قوم چې دا ځان هندو شاهان غړي تاسو پته شته چې دا تاسو هندو شاهان یې بیا نکونه چې مسلمان شوی دی کنه دا ځکه چې موږ تاریخ کې داسې لیدلې دی او لیدلې دی کنه دلته په دې دریو چې کم دا باندې بلې کې درانه درانه کم مشران تیر شوی جرګمار والي صاحب زما تر خو دې دوه خې مشر او شیرین ملک بیا په دې نمبر امانت خان هغه مو په څیر اعلی دوه خې بیا دې په دې کې لګي خان محمد نیمو اغم مشرو اغم جرگمار او ډیر پوی هاو اغم علاقه سے بچی وی حضرت مشران زمونگا جرگمار مشر کومگا او پات حضرت مشران پد دینو نہ کلو کی کی شی خف خف ستا باندې یا ستا باندې او خان بن په کوم ستا باندې حضرت مشران او نن سبا سوک مشری کی جلتا او نن سبا په دوم بارا اریا پالاکه باندې شاہ زمین مشر دی شیرین اور زمین سے دوی دی او بل شاهزمان امیر صاحب زمانت خان کشر رول په دې ملکی چې کوم باندې په دې کې بابا دي سونه نن سبا آبادی تقریبا 35 کورونو پورې آبادی شته په دې دا کې دیګړ باندې او دیګړ بس دې 30 پورې اغم شته او په او غونټو کې سکم یا آتش ویش کور هغه هم دي ها او په دې درې باندو کې چرته دا سس دا کم چې 100 پیړې مخکې تر شوې هندو شاهانو دا غوې مانای شته کنه شته جی مانای په خوانې د کافرو د اندونو وخت مانای نشته نشته نه یو دې کې لک شکر شته مخبه قبل باندې شنه تنگ ورته وای شنه تنگ او شنه تنگ ورته وای د د مېغبندو او د بلاوا د بلپ په دې بونډري کې دا یشنه ډوب ته باغه کې دا او هغه کې کم ډوب ته شنه څنګه ورته شنه څنګه او مخ په قبلا هغه نه په خوره پورې او قشخار پورې او د منګور پورې د تملګر پورې د ثوابي پورې د نوخار پورې دا دنیا د ښکاری باغه کې دا کافرو نقششتا دغشتا آبادی باندې ښکاری پورې هغه دې کافرو آبادی وا دو درې کمرې پکی وا او نور پکې اسنه شتا نو ایو پکې ګورونه بس تاسو ریواجو نه څنګه لکه دا واده ریواج شو یاد اس نور جی زمونږ اکثر د پښتنو خو اکثر جی زمونږ په خوانو خلکو ریواج داو د ګجر قوم چې هغه با وان او میخه لاله ولی او روټه باور کوي ساده پروګرام زمونږ اتاو بیا آو بتالو کې آو آو په بتالو کې ورو په کاسو کې وا وخوا ټګنه کولا او ډوډۍ باور کوي ها اوس هغه نه ستدا شه رو رو ریواج بدل شو اوس مونږه پغم او په خاده کې دوه شنو مکس کې چلےږي هم پکې رجه چلےږي سره ساري هم پکې پخ چلے دوه چلے هم ډوډۍ ورکو هم رجه ورکو ها او ودونو دغه ریواج دی او ودونو هم دغه ریواج ها او نور ستاسو د اتفاق سټی ماشا الله الحمدلله اتفاق د باندې خپل وروره د غریبۍ دا جزا ډیر مل مستیا د موږ کې ډیر محبت د موږ سره ډیر تعارف تعلق سره ډیر ساتو یار دو سره لاکه سره متفق ډیر غم دردی کو ماشا الله او نن سبا تاسو د روزګار څخه کوم ځای دی
روزگار زمونږ نن سبا د انکور سره د میرمن سره د پیرخیلو سره دی غاړو کې خپل خور مزدور کو نور غټه مزدور باندې مونږ کراچۍ ایران ته ځو او دوبۍ مبئی عربو ته ملیشیا ته زیات غریبی کشمیر ته ځو آزاد کشمیر ته سرسالو کې مونږ هلته کې دیری دی کمری دی هغه کرای نه ورکو هلته خپل روزګار کونډو کونډو خپل مزدور کې خط دی تعلق سره کوو محبت سره کوو تعلیم معیار هم خري او جی تعلیم اوشلی کشران د دې زمانه زتا لس کال دولس کال زیات کال دسه ماشومان پکې اشتجا کو لسم نه هم ویل دی بیا پکې دسه وړو کې دوه اشتا چاغو پکې پوچم نوکران شوی دی او بار مل ته پکم پوچ گتلې دی او یو وراره دما سید زمین نوم دی د پلار نوم مرزمین او د نیکه نوم دلمتین هغه لک شپاړسم ډیګری پاس او وسو د الیکشن لټ ساته باندې لټ ورته ولاړ دی زبردست او تاسو هلته زیات تر خپل کلی کې په بانډه کې نو گجرو کی خبر کوي کنه پختو کی جی زمونږ دوانا आवाज زبان چلیږي زات موږ پختو هم وایو پختو وایو او جی او گجرو کی س شاعری اس گوسو شاعران تشتا شاعران خو موږ خاندانی خو پشران او پخوا خلکو دا شاعری ته قدرت کوو لکه دا گپ شپ درو ستار ما او ستار ما کې پدا چلی دو ډیر زیات په خوب لګه باندې او بیا مشران هم پکې اشوکمن هو پنکاران منکاران هو خو دا موږ پیړی راغلی نو موږ نو دا عام دغه کو او خپل خاندان کې لګه د سر رباب د کړو پټه لښته او د کشرانو کې الګ دوه دي د خو مسافرې نه داس ودونه کې شي سو داسې ځان اکثر ګجرو کې ټپي وي دا مقصد نه جی ټپ په ګجرو کې اردو کرا دي یو ټپ اردو کرا دي څنګه تاسو د بغاته وي کنه بغاته اردو کرا شي یو سره شریک کا مالګه د بغاته نه راځي کنه جی نه نو بل خپل ګجرو کې سو وي دا او ری مال نه راځي کنه نن دې راځي ها خان لکه تاسو وی چیرې نه کول چې دې دیو سره ششوک لري اي ان شاء الله چیرې ها او غو کوي او زه تر تاسو چې کوم خبرې دي لکه تاسو سم شومان دي کنه ما شو پیدا پیدا شي او تاسو غواړي چې دا غ چې کوم مادری جواب چې کوم دا ګجرو ده کنه او تاسو ته ګجرو په دغه کور کې وته کنه په ګجرو کې خبره کوي کنه په ختم زده کی الله قدرت خبره دا د الله تعالی طرف نه پره خبره وي په خپل ځین له ګجرو هم راضي ما شوم تا او پختو هم راضي دا ما د دوه کلو وړو کې ده زچ پکما خبره په پختو کې کوم دو کال وړو کې زما ماشوم تن کې دي زو کما خبره په پختو کوم زما غوړو کې بچي زه می پويږي ماشاالله چې دې بابا او دې بابا دا وي دې تر می دا وي هغه بالکل موږ لا خبره واپس جواب راکړي یو جهان مننه.